دا کس اسلام آباد ته د اسلام په نام روان دا او خو ګوره ممتشد رانه پسې روان یو. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ټولو مشرانو کشرانو او د مفتون صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې موږ ته دوره مینه راکړه. اجازه دوه شعر دي چې قسم ده که د سپي په نظر څوک درته وګوري، قسم ده که د سپي په نظر څوک درته وګوري، بې مټو چاته مشې او بې زوره چاته مشې. قسم ده که د سپي په نظر څوک درته وګوري، بې مټو چاته مشې او بې زوره چاته مشې. په خدای ګو که چا سا د پاره ساس کوي اوبه درکړې، جهان باندې زره قدرې نیم ګوره چاته مشې. پتا باندې آباد وي د کورونو عزتونه، یا پیغلې پښتنې ته خو سرتوره چاته مشې. مننه. ساغر صاحب غزل نه مخکې څو شعر دي چې چېرته غل ډاکو وي پښتانه پسې روان یو، چې چېرته غل ډاکو وي پښتانه پسې روان یو، شو خاورې کامیاب بچې ړانده پسې روان یو. دا کس اسلام آباد ته د اسلام په نام روان دا او خو ګوره ممتشد رانه پسې روان یو. مننه. دا کس اسلام آباد ته د اسلام په نام روان دا او خو ګوره ممتشد رانه پسې روان یو. سرونه د شمار نوي د زردار په جنازه کې چې خوار مړوي قسم د وته پسې روان یو. مننه. سرونه د شمار نوي د زردار په جنازه کې چې خوار مړوي قسم د وته پسې روان یو. دا ځکه خو په دار یو تل زاهد کشمیر والا، مونږ عقل مکل نه لرو بس زړه پسې روان یو. مننه. دا ځکه خو په دار یو تل زاهد کشمیر والا، مونږ عقل مکل نه لرو بس زړه پسې روان یو. اجازه غزل څو شعر دي چې د یار غم مې په زړګي باندې ولاړ دی، د یار غم مې په زړګي باندې ولاړ دی، اسرائیل مې په تندي باندې ولاړ دی. لویا خدایا یو غریب بل دې مین کړم، امتحان مې زندگی باندې ولاړ دی. افلاطون د زمانه هومره هوښیار یم، بس دا ذهن مې و سړي باندې ولاړ دی. دغه آواز د پښتنو وي پورته کړی، دا چې دار ته په تلی باندې ولاړ دی. دغه آواز د پښتنو وی پورته کړای، دا چې دار ته په تلی باندې ولاړ دی. خالص سترګې غړوي د ستا دیدن ته، خوار میندې اخیری باندې ولاړ دی. زوی ټولو نیشیانو سربرا دی، پلار یې خان ته وټکی باندې ولاړ دی. غږ به واورې چې زاهد کشمیروال لاړو، اسرائیل یې په تندي باندې ولاړ دی.